روانه میاشت یوازې بلوچستان کې 14 پاکستانی عسكر وژل شوي. د نیوز پرشن لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړه تازه لاند او میم خبرته راپورونه وایي چې د جنوري له 14 تر 28 پورې یوازې په بلوچستان ایالت کې په 9 امنیتی پیښو کې د 14 پاکستانی عسکرو په ګډون 28 کسان وژل شوي او 6 نور ټپیان شوي. راپورونه وایي چې په ټاپیانو کې هم اته امنیتي سرتیری شامل دي. په بلوچستان کې د ډریو پیکو پړه بلوچ بیلتون پالو پر غاړه اخیستې ده، خو پاکستانی چرواکي په پاکستان کې د وضعیت خرابېدو لامل په افغانستان کې واک ته د اسلامي امارات رسیدل بولي او تل ټینګار کوي چې افغان حکومت باید پاکستانی طالبان له پاکستانی دولت سره رغنده خبرو اترو ته وهڅوي، خو افغان طالبان وایي چې دوی پر پاکستانی طالبانو هغومره نفوذ نه لري چې خپلې غوښتنې ور باندې ومني. لیدونکو له ملتیا مننه، ښه دوستۍ.